د دینه بزان ساتو ان شاء الله. دویمه خبره زمورونو چې په غیر سره لا اله الا الله ختميږي هغه دا خبره ده من جعل بينه وبين الله وسائطا يدعوهم چې الله هما بینس کې د خپل ځان مینس کې واسطه جوړ کړل او هغه نه غواړي او هغه ته چې ما وربخي او په هغه باندې توکل کوي دا سړی کافر دی. نعوذ بالله ثم نعوذ بالله. سورة یونس کې آیت الله رب عزت فرمایلی دی ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. دا خلق را لګيږي د الله نه ما سوا د بل چا عبادت کوي. دا هغه خلق دي چې دوی له عبادت کوي لا يضرهم ضرر ته نشي ورسوله کدا عبادت ور لپریش ولا ينفعهم نفع ته نشي رسوله کوم دم د عبادتونه او تکي او سر په سجده او ته پروتي. دا ولې دا کار کوي الله رب العزت او د دې سړي خپل مینس کې دا سړی ولې ونیو دا بابای ولې ونیو دا پیری ولې ونیو دا شخص ولې ونیو ولې ته عبادت کوي. ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. د دوی د عقیده ده چې دوی زموږ سفارشین دي د الله په نيز باندې. دا خو رسیدل رسېب دا به مونږ په الله باندې بخي ها د سر رسیدل چې وي خوري رخوا رسیدل په خپل محتاج دی په دې شک کې گیر دی چې ما به الله بخي کنه وای بخي حتی په هغه رسیدل په ځان تړي او الله دې پرې خو او بنده دې ځان ورته هغه سره محبت کې چې دا ما په الله باندې بخیز مرونه دې بخل نشته. دې وجنه پیرت کې قل اتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض. تاسو الله له خبر وکي په خبره چې الله ته دې معلوم پسمنو پسمکه کې د دې معنی دا چې دا نشته چې یو شی شته نو الله ته معلومي. الله ته خپل د شي زدو دویم الہ الله ته نه معلوم چې هغه په دنیا کې وجود لري په پسمکه او اسمان کې خلق دې په الله باندې وبخي. دا عقیده ته کوم ځای نه راوړله دا خو دې ځان جوړ کړل کنه. سبحانه الله پاک دې ګورا وتعالى عما يشركون. او چته د خلقونه چې دی الله سره خلق برخداران جوړي. زما ورونو ګټو ته سجده کول بوتانو ته سجده کول دا بالکل باطل خبرې دي. یو کس هغه د غلرو دا بوت لرلو په یو علاقه کې وو سحر به ورتللو داغه په نوم باندې نظر وکړو یو شی الواغه ته ورنږدې کړل باباګانو به خوړل پیرانو میرانو دا ژوندۍ باباګان یو مړ بابای یو ژوندۍ بابای خاطر تناست نه دغه به غلوا ملوا او خوړل قدر به ولو که زو بخل شي کاروبار کې به خیری زو زمور شو مکان زما کار خوشک سکی کنه کی بل چراغ چې وی کتل دی بوت باندې ولګیدل موتیازي کړي صحرا کیو وی عرب یبول ثعلبان براسه ادم رب کېدل شي چې ګډړان دی راځي او په سر دی ول موتیازي کوي. لقد هان من بالت عليه ثعالب. نشربونه خډیر سپک دي چې ګډړ لازم موتیازي کوي او زر اعظم دنه یریګما. عجیب خبره زمورو. د ابو الدرداء رضی الله عنه یو بوت د اسلام دراول مخ کې او کله کله به کنه ځان دې بخو ځان دې برکتی کوو. د بدر د جنگ وروسته غملګره راغی چې هغه ایمان راوړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او جنگ کړی راغی نو وی فرمایل چې د کور ته لاړم ابو الدرداء نو ما خزه ول اجازه واغسته دنه لاړ. ابو الدرداء خزه دا روایت په خپل بیانې بیا هغه موجوده ته پر خو سوجره ته چلاړ ابو الدرداء راځي دکان ته تله ده بس ابو تی راغسته او په تخز باندې ټوټه کړي والله چې زراله مې کتلې بوت مات پروتو ورخه تکینه سم جړلې مې خاورې مې ځانه چولې چې ابو الدرداء الہی ملکو ابو الدرداء چې راشي یو په خپل الہ منه خپي بل به ما سره جنگ کوي دا بس کیږي لانجه جوړه شوله. ابو الدرداء راغی ولې څه چل څنګه باري څه چل کور کې مشکل ده بس استاغه ملګری راغله او دقه سیازمنګ الله یواله دی وجل دی ها راونه ټوټو ته ودرې د غوسش انتقام اراده او لازم او دا ملګری می وا د سره خدا د دې الہ بدله چواله لمکار نه کیږي. پرستی دماغ متوجی شو ها کدا الہ و او دا کار ساز و او دا متصرف و او د زما پایده کول د ابو الدرداء بوت به دومره کار کړو چې دا سړی خو به ځان شړلې وکړ ځان په ټوټه کڼه قلال شوی نو دا څنګه مسله ده. د سر نږدې مثال ابراهیم علیه السلام له قرآن په نصوص ثابته ده او بوتانی په هغه تبرګی من ټوټه کړل الا كبير لهم مگر مشر څه پرې خوستو. قصص النبیین موږ واړو ناغه کې د څه سر لیکلي دي چې تبرګی په سی ویوړو دغه په دې چټ باندې کې خو خلک چرال متوی قتل نور مېده پراته دی او باړه بدمعاش په یو غوښنه تبرګه پروت دی. خدا څنګه چل چې دا په ټوټه کړل تبرګه تاسو کوي خدای دی یو لانجه پیدا شوله تو ور دی چې کوم دی لعلهم الیه یرجعون چې دا خلک راشي چې دا څنګه مېده شي. نو ابو الدرداء ذهن الله برابر کړ چې دا خو یاره چې دا سړی ځان نشړل دا الہ نه دی
د دې وجه زما ورونو زما تاسو د مؤمنانو د عقیده ده چې زما تاسو الله د ټول مخلوق د پاسه ده دا مخلوق ته کته ده تاسو وګورئ د زمکه مخلوق د ته کته ده په دې زمکه کې اوسیدونکو موږ تاسو پیریان موږ ته کته ملائکه ته په زمکه ګرځي په اسمان کې دي هغه کته اسمان د الله مخلوق د ته کته ده دویم اسمان دریم څلورم پنځم شپږم اوم دغه نه بره فضا او خلا ده د الله رب العزت د کته ده دغه نه بره د الله رب العزت عرش ته عرش باندې بره د الله کرسی ده ټول د الله نه کته دي په الله رب العزت باندې مخلوق اوچت نه ده الله چې خالق ده په مخلوقات اوچت ده نو تاسو عقیده بدای زمون خالق ته هیڅ څوک نشي رسیدلی کسبه ته څوک وخته ازما ته خالق مخلوق د خالق ته نشي رسیدلی دا شو خپل عقیده د مؤمن لپاره پکار ده زما خالق ته څوک ضرر نشي رسولای زما خالق څوک نشي وجلای دا ټول مخلوقات د هغه دي او هغه په مرګ راولي نو دې هغه عقیده برابر شې زما نور راو ګرځیدل نو دیم د الله په منځ کې دا واسطه جوړې کړې وي نو الله رب عزت او فرمایل وتعالى عما یشركون الله او چد د هغه چانه چې د الله سره برخدار جوړي زډیر او چتیم دا کته دي پزماکه کې دي مرتبه په لحاظم الله او چت دی د الله مرتبه او د مخلوق مرتبه کې فرق دی دا څوک چې د الله سره شریکه د کته دي او دارنګي د مکان په لحاظ سره الله رب العزت او چت دی الله د زمکه او د اسمانونو نه بره دی هغه د الله رب العزت زه پیژنې مورم دا تعبیر زه ډیر بار کومه اگر کو تاسو په ذهن دغم لګيږي ډیر علما ورونه دي خلکو ته وي ته ور دا وای مکان الله ثابتي په دې خبره ځان ورسوي الله خالق دی الله مخلوق نه دی مخلوق چې یو ځکه نو غذایبت لاندې می پاس په می خطر په می چپ ترتنی خالق نه هیڅ شی پورته کېدل نشي هغه بره دی سمورونه هغه من احاطه نشي ځکه دا شاعران صاحبانو وي لا مکان ته تل دی او لا مکان ته تل دی انده دغه غلط عقیده لري زما پیغمبر لا مکان ته تل لا مکان معنا څه چې موږ ته مکان نه وي یریږي عقیده او سر نشه د اسماء صفاتو صحیح صفه عقیده نه لري زمونږ استاد عقیده ده زما استاد الله وتعالى عما یشركون او چته په اعتبار د مکان زائد الله چې الله چرته دی په اعتبار د ذات د الله ذات تاسو منئ کني منئ چې د الله ذات مونږ ذات خو خامخای په یو جهت کې کنه نو د الله بره جهت کې دی او چته بالا دی هیڅ څوک نور رسیږي هیڅ لا تدرك الابصار سترګې نشي راګیرول الله اوچته نه خي طرف دی نه چپ طرف دی نه مخ طرف نه شاته نه کته دی شپږ طرفونه په دې پینځو من د الله ذات نشته د الله ذات بره دی په دې شپږو وړو طرفونه من د الله به علم قابض دی د څه خپل عقیده سره واخلي چې قبرم خسته شي وتعالى عما یشركون الله رب عزت ډیر اوچت دی د هغه چانه چې داخله کې د الله سره برخداران جوړي دریم سبب زمورونو لا اله الا الله دا مؤمن ختمه ده هغه مؤمن